مخکله دا هر شړی توایم لګیایما چرته راوګور زدايم لګیایما زړه درته په لپ کې درخایم لګیایما تاپسې مړ نشو مجوان پایم لګیایما سم په مشینی انسان کې سایم لګیایما یو دیدن وي ته پکې خبرو لوار ناخلې زه خو چې لګیا شم لګیایم لګیایما د دغه پروګرام د منتظمینو د دغه ټورنمنت فاینل د دې ټولو ملګرو ډیره زیاته مننه او بیا د شمال صاحب هم ډیره مننه چې هغه مونږ دغه کوم چې پروګرام د دې ته راوغوښتو نو ډیره زیاته مننه ډایرکټ درته شعرونه وایم او خبرې خو مونږ هر ځای کې کوو ډیرې کوو شعرونه درته وایم چې زړه ته مې یوه سړیکه بیداره پرېوته له سترګو مې د درد اوښکه بېواره پرېوته ساده وه نابلده وه د ښار خوی پکې نه و هغه ځکه د خلکو د معیاره پرېوته او د غره د یخه غږ پې د مین لالي تر غوږ شو یوه یوه ګورګوره دې په لاره پرېوته د غره د یخه غږ پې د مین لالي تر غوږ شو یوه یوه ګورګوره دې په لاره پرېوته ما ستا د مینې یو حال کې د پریښې نوم وانغست زما که په لمن د تومت داره پرېوته همزولو چې به ویل ورته تاج تور دی تاج بدرنګ دی په ځمکه به هغه سمه د قاره پرېوته چې نه قاضي ته رسي نه چېرته علیم ته رسي وروره زما او ستا خبره به تقسیم ته رسي مونږ فیصله وکړه قاضي رقیب ته وویله چې دا مشره ستا شوه خو دا کشر ابراهیم ته رسي قاضي ته رسي نه چېرته علیم ته رسي وروره زما او ستا خبره به تقسیم ته رسي د ګاونډي د لاسه سر مې هم په سوري نه شو زر یې راونړی چې کوم یو دیوال بیم ته رسي او مونږ فیصله وکړه قاضي رقیب ته وویله چې دا مشره ستا شوه خو دا کشره ابراهیم ته رسي او نور څه شعرونه چې ریبار وی کار ونه شو تاج ارمان تیتر بیتر ریوار وی کار ونه شو تاج ارمان تیتر بیتر زر می راونی ولو ما وی اسمان تیتر بیتر او بیگا می شپو ده او داس شخصیت په سینا سهر می بیا را ټوله ولو ایمان تیتر بیتر بیگا می شپو ده او داس شخصیت په سینا سهر می بیا را ټوله ولو ایمان تیتر بیتر مینا کوي خجی کوي مینا خسیز ده خو خوب او خندا او باقی داس شیان تیتر بیتر او تاج ارمان د دنیاګۍ په ایره ساره ګاما د اخرت د پاره ساز او سامان تیتر بیتر سو شیر نور جخ کاره کدی د غم نو تفسیر په اننګو کې خکاره به دی د غم نو تفسیر په اننګو کې از غمو کدی زما د درد تصویر په اننګو کې یو تاج نه دی که تاج ونو خبره به هیڅ نه و راخکله دی په ځان پسې ټول دیر په اننګو کې کما سپاره کې وای یخوا شو دې خوښه کما عقیده کې وای یخوا شو دې خوښه ما ورنه د غره ګټي په دی ولو راوړی دي نن په می کده کې وای یخوا شو دې خوښه دا سړی لګو پوښتې بلنه چا ورګړې دا سړی لګو پوښتې بلنه چا ورګړې دا چې په واده کې وای یخوا شو دې خوښه او ما که جوړوینو د شاعر دا بیاری ژوندون هسې په ټپه کې وای یخوا شو دې خوښه او مرګ د تاج واوري دو نخ په بلې منډې کړې لار ګوري کوڅه کې وای یخ واشو دې خوښه او دغه ورګه اونته کې نظم دغه درته وایم بیا ملګری نورم پاتې دي نظم مې چې بیگانه وخت کې چې کور ته راغلم بیگانه وخت غوند کور ته راغلم مور مې شکیش ولا را پاسې دلا زما جبونه یې زر ولټول هیڅ پیدا نه کړل بس یو کاغذ و هغه کاغذ کم چې اوتا را کړې ما لا په برندو سترګو نه ولوستې مور مې شوروش ول ستا خطې لوستو زه یېرېدم چې مور پوه یې نه شي ما زر حمله وکړه کاغذ باندې شکر دی ټول مې ترې راواغستو خو لږ ټوکړه ورسره پاتې شوله زه یېرېدم چې مور پوه یې نه شي خو هغه لږه شان ټوکړه کمه چې زما د مور په لاس کې پاتې شوله هغه ټوکړه څه د کمال ټوکړه وه هغې ټوکړې را له کار وکتلو په هغې دا ټپ لیک شوی و چې نور په کور د ټینګې نه یم مور ته دی وایه چې جرګه راولې بدوی شیره په دې اجازه اخلم چې په خوی او په خصلت باندې خړ پړې یم حاجی صاحب یو ښکلی دی او زه ور باندې مړ یم حاجی صاحب په خوی او په خصلت باندې خړ پړې یم حاجی صاحب یو ښکلی دی او زه ور باندې مړ یم حاجی صاحب
یو دو چکر ما ده پارا هم ده کابی وا اخته ده لیوانه مینی پا دڑ یم آجی سیب و ککی ککی ماشوم چا تا پا نرم کوکی وی گیاله لدر لراغلم ستا ده وڑ یم آجی سیب او بیا پا پا ده نور شیرون اجازه والما چه ده دست اولو که خونتی نزم ده پا مند مند یومی بیا پا استکیه نما وقم ده چه د نظم عنوان ده چه اعلان چه سو پیری ران خپش وی سو پیری میرا پخلا کلی سم رزل در نهیر شم سم رزل میرا یاد کلی تا چه داسی بیننگی کلی ما وزر در لپریخ وی وست لاس و خپی ازادی چه پا کم علخ پاروزی چه دوا در سر ملوی که پشاروزی کامرانی چه دوا در سر نوی پا هوا بخوری دغری خو چه زمکی تر اپریوزی وی آواز دی دخلیوزی بیا با دیر لطی وی بیا با دیر چگی وی بیا با وای ابراهیم راش لگ می غیق که واخلا راش لگ می دمک خو افسوس که ام لالیا ابراهیم با دل تنوی ابراهیم با حل تنوی ابراهیم با چر تنوی بیا کمال چر تراغلی بیا کخوال چر تراغلی خپل پتا در تخایم خکول پتا در تخایم ده جانو پلور چراش گلابات تزمون چم تا حل تخکول مقبره ده حل تبیل مقبره ده هغه خکولی شان ده خاوری یا توبکی تا غالی کین حل ده وجال پر یاد که لپی خاوری پسر باد که بیا می هغه شان را یاد که بیا می ده شیرون الوله بیا یادون پسر ملا که رختینی پا عشق زن نجوڑ شیرینه که ما نجوڑ هغه پر حاد که ده خازی سر تا میکینا پا مره دوان لاس کیک ده پا مره زن للا زور که بیا با حل تا میلاوی گو بیا با حل تا دیدن کی گی بیا با طول مره یوزه یو بیا با طول مره